ستړي مشه په خیر راغلی مرګرو خوږو دوستانو په زړه پورې دیرې ته ښکلې دیرې ته په خیر راغلی. څنګه چې درته معلومه ده زموږ دیره هل ځل لپاره بدلیږي، هنرمندان بدلیږي، خو دا ځل موږ سره د کوزې پښتونخوا وتلی او ښایسته تکړه په زړه پورې هنرمند راغلی دی چې زه ډیر زیات مینوال وم او رښتیا درته وایم یې د چامیش ما سندرې اورېدې خو ډیر مې خوښېده. مایل چې کله به راځي افغانستان ته او زموږ به د خوږې دیره کې کینې او میلمه به وي هغه څوک دی دوستانو د انتظار شیبې به ختمې کړمه. اسپندیار مامن دی چې د کوزې پښتونخوا څخه راغلی ځوان تکړه سندرغاړی. ستړي مشي مامن صاحب په خیر راغلی. یو جهان مننه، خوشحاله اوسې. څنګه دې راپېښه وکړه دې وطن ته راغلی؟ وطن ته راغلم او خاص کر زه د لمر ټلویزیون او د دې د دې خاص کر ستاسو چې کوم دا دیره د دې پروګرام زه په خپله باندې مینوال وم یم. یو پروګرام مې نه دی مس کړی، کتلې مې بار بار او خپل مې دا غوښتل چې زه هم دغلته یو خبرونه وکم. واه، هر کله راشي دوستانو زموږ استاد دې ستړي مشه په ځای به یو خې چکه ورته وو. ډیر مننه. په خیر راشي، همیش راشي. زکه په زه چې کلم په دې افغانستان کې ما خو غیر د شیدای نه چې زه همیش ګورم او ریم ګل خو مې خاص دوست دی او دغه نور موزیشن به راته ته معرفي کې. په طبله باندې موږ سره سیدا ګل استاد دی چې د ریم ګل رور دی. بالکل. او دا ما سره راغلی دی د پښتونخوا نه، کوزې پښتونخوا نه شاه فیصل استاد راته معرفي کې. زکه چې په ډېر کلیپونو کې هغه خاص خاص سندرغاړو سره دا ګورم چې هغه مشهور استاد خنوم لري او په بر پښتونخوا کوزي پښتونخوا نوم لري. او دا خلک ډېر سره ډېر زیات آشنا مې ګوره دي د فکرې د ریم ګل ورور چې ده خامہ خا ډېر سره ډېر زیات آشنا ده. جی جی بالکل. ریم ګل ته هم ستړي مشهور. خیر اوسه ادم مساله ته خیر ده، ته به خیر ده. ما خو ماشاالله ډېر خسته موزیشن او خسته سنگر مرته را وخت ده اواز خان او ډېر زیات د دې پروګرام بارے کې موږ ډېر زیات پتمو څنګه دا برنامه کوم انشاء الله. ما غوډې برنامه کې زما خوخت دي او بیا مرزم بیا مرزم انشاء الله. او دا یو کینګ میر اوسه سیدا ګل رحمان چې ټول سنگران سره طبلغا غي او غولې ماشاء الله بیا موږ کې کوز پښتونخوا دا بر پښتونخوا انشاء الله او بیا مرزم بیا مرزم انشاء الله. هر کله راشي اسپندیارا یو ځل بیا ستاره تک زمنګ پلیمو په خیر راغلی. هر کله راشي دا دې رسته خپل دې رده از هم دل مرته لوزون څخه څوک چې په کوزي پښتونخوا کې زمونږ دیره ګوري راشي اسپندیار غونډه او نر غونډه راشي خپل دیره کې کینی اسپندیار لیدونکو په ټول منتظر وي او څه خسته غونډه ډالۍ او چې دی وطن ته راغله دا سي ډالۍ وو کوم چې غستا هم زما خیال چې خو خر ډیره ډیره زیاته هغه نه وایم دا به دوستانو تاسو وره ان شاء الله تاسو هم خوخيږي او په ویاړ یو خې چکی وای دوستانو زو د اسپندیار مامن څخه وره سم بل کسی سلیمان لبا دیو غوارم وجن ایک خوخ دیوی زان لبا دیو غوارم پیسی ماستا دا پارا سوال چرتا کی کڑین دے خو مجبوری دا نو پی زوان لبا دیو خوانما یستا نویری گما ستانا اکثر مار جوڑی گی جوڑی گی ید زلف تار نو گریوان لب دیو غوانما زما هم خوخی ودان وی زما هم یا زما انګور بشې ودا لب دیو وړم
راپاس کنو ګورا چې سمې دل روړل دسترګي دی پتور کران جمې دل روړل راپاس کنو ګور چې سمې دل روړل دسترګي دی پتور کران جمې دل روړل دسترګي دی پتور کران جمې دل سب خواګ می دل روړل دسترګي دی پتور کرانج می دل روړل دسترګي دی پتور کرانج می دل باز شان پات شول خیر خیر دی او نه خوند وک بس دغه نړیره مو کنه شیر یو شیر پکې پات شو خو غم داسې د چې بس دا اسپندیار د سوخ نه اسپندیار شو یاره زه خو په خپل باندې چې په پنځم کلاس کې وم نو هغه ټایم نه مې موسیقي سره شوق و دا خبره خو دې ډېر خسته دي دوستانو اسپندیار زیدي خبرونه ما کتلې جی او واقعت چې هغه شیر د شیر په هغه طریقه باندې ویل په کار دي خو هغه ویل ته همیش ډېر ښه او انتخاب دې م همیش ډېر ښایسته وي ډېره زیاته مننه او خپله داسې کوشش کوو چې انتخاب ښه شي بلکې زمونږ سندرغاړي زمونږ اداکاران دا دغې نړۍ ته د امن او د سولې پیغام ورکوي دوستانو کومه سندره چې زما خوښه وه چې اسپندیار د هغه کوزي پښتونخوا نه ماته راوړه ستاسو خوښه شوه تاسې یو چکې ورته ووایه اسپندیار زمونږ دیرم دسه ده جی جی آزاد طبیعت باندې خبرې کوه گپ شپ ولا
پټو کې ټکالې کوه پس در باندې خیر شپه چې نا وخت کې به شوله در باندې خورو شوله هغه شوله یې کنه خو در باندې زه خورم هغه زمونږ د 400 مشهوري دي 400 کې دي خو په افغانستان کې در باندې شوله خورم چې شپې پروت لګه خېټه کې چې سیمټ پراتی لکه دې زه خنه تاسو راتک چې د افغانستان ته وو هوا در باندې څنګه ولګېده دا د افغانستان خلک در باندې څنګه ولګېدل دا سه ما دلته محسوسه کړه دا سره باندې ولګېده ما وی غنی زره دې زه پیدا واره دلته پیدا شوی هغه پښتو دا سه ده کنه او کمزې چې پښتانه وینو هغه سم ډیر زیات خلګي بل پښتون باندې زمنګ افغانان چې سومره دي ټول خواګ دي ډیر خواګ دي بالکل جی زمنګ افغانان کې ډیر امینه هغه ټپر آیا د شو چې اسمان پستورو خيستخکاری اسمان پستورو خيستخکاری د زمکه سر په پښتنو مزه کوي واه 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 اسپانیار خبرې بم سره کو د دوستان ته دا ډیر خوان ورکي او بالکل د لمر تلویزیون دغه خولي خولي لیدونکي چې نن دا ډیر خبرونه ګوري او استاد دغه خيستا خواره ګوري ډیر مننه کوم نو بل بم صورته ډالې کې یو سندره می ویلې دا او تاسو راته دا فرمایشم کړی چې ما ته به خپلې سندرې دلته خوندي کې نو هغه درته وړاندې کوم هم د ودان اتمن خیل دا به څومره ښه شي ډېره به رنګینه شي څنګه دې خوښه ده دوستانو ښه تشویق کوي بهر لور د زور وروي شور د زور وروي هم زور د زور وروي اشر ادي سپړاله ودا جنې بسنګا دا اسمان پا جے قدم نگ دی یو چی خائستوی بلا خور دا زور وروی نمکو نکنا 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 را کرا لزرکنا زرکنا زرکنا کب نکھنا نکھنا کته کې شم او بس کوم بکنا ادم لکن پسر
دوستانو په خیر راغلی. هر ځل دیره ستاسو په خدمت کې همداسې په ټنګ ټکور باندې شروع ده، او څنګه چې تاسو د سپندیار خوږې سندرې واورېدې واقعا ډېر خوند یې راکړ. خو په دې سندرو کې یو دفعه رحیم ګل ډېر ښایسته لا وغږو، بل دفعه زمونږ د کوزي پښتونخوا څخه دغه ورور راغلی دی چې ښایسته هارمونیه وغږوله. خو هر څه چې سړی غږی نو هغه یو استاذي غواړي، همداسې دا سپندیاره که نه. خو ته دا لاس دې لږ راکړه، تاسو دا کمره باندې لږ دا کلوز کېدې، دا ګوته وګورئ تڼاکې ده، موږ تاسو ته تڼاکې وو که نه. اولا اولا دا بس لاسونه د قربان یار چې په دې لاسونو باندې ډېره ښایسته هارمونیه وغږوله، او ټوله دنیا دې بلکې د لمر تلویزیون چې څومره مینهوال دي ټول دې ونازول. سپندیاره دا ټیم دې لږ کمه کړی یار، ماشاءالله ډېر ښه روان دي در سره. دا خو لر او بر یوځای شوی دی، ځکه کې خوند دی. اوهو لر او بر په بیا ډېر ښه کې وای دوستانو. د موسیقي ناسته، د شعرونو انتخاب، کمپوز، یو لاس نه خو ټکم نه خېږي. نه نه بالکل نه. څو خوبۍ در سره که نه؟ زه خپله باندې استاد فاروق استاد نوم لري، نو هغه نه هم زده کړه کړې هارموني، او دا دغه چې دی کمپوز طرز دا کریشن دی څنګه چې شاعری کیږي، نو دغه شانتې دا کمپوز چې کله د خلکو باندې خو لګي په سماعتونو خو لګي دغه پخپله شوی وي چې ته کله کمپوز جوړی او ته پخپله په هغې. زه خو مال خبرې نه کول په کار، ډېر پوه پوه خلک به دا پروګرام ګوري. خو د دې کریشن دی د شاعرۍ غوندې آمد وشي، چې کله کوم طرز ستا باندې کریشن آمد د باندې وشو نو هغه به هیټ کیږي، مو خلک به خوښیو. څومره چې ما اورېدلي اسپندیار خپل ځان ته پخپله کمپوز هم کله کله جوړوي. همداسې ده؟ همداسې ده. زما یو یار بل نشته ستا جوړي مار، کله کله د هغه سندرې زه زیات وړم. رحیم ګل ته به هم معلومات وي، دوستانو تاسو ته به هم معلومات وي. منتظر نه ښکاري؟ منتظر به ښکاره شي. راځي به دیره کې به ښکاره شي، منتظر به راځي او دې دیرې ته به راځي. زه در سره په دې میډیا باندې وعده کوم چې راځي به. منتظر چې هر چېرته زما سلامونه قبول کړه. یو خاص مینهوال دی زما هم، اسپندیاره خبرې به هم کوو. څه به اورو؟ څنګه د بغزاده دانش صاحب شاعري لر او بر کې ډېره زیاته خوښېږي، او ډېره کمه ریکارډ شوې ده. نو ما خپله باندې سمات ګوډ کمپوز کړی، نو هغه به خاص کر ډېرې دپاره ډالۍ ما راوړې ده. وا په ویاړه خېچه کې دوستانو، دا تاسو ښکلې اسپندیار او ښکلې سندره.
کتور پیکې د سړی خوښی نو دا بد دس کتور پیکې د سړی خوښی نو دا بد دس یا سر بنگړې د سړی خوښی نو دا بد دس قسم په خوده د سړی خوخه پخ پلوس کی نوی قسم په خوده د سړی خوخشی نو دا بد دس ننو پدی وراله دومر لوی غذاب را کوي ننو پدی وراله دومر لوی غذاب را کوي جی کس شه د سړی خوښی نو دا بد دس دغه نشا دغه خکلا دا موسیقی دانش کلګ پټه د سړی خوښی نو دا بد دس اے ټول خلک را ټول دی او سړې لیونی کئ دا خلک ورته ټول سلیونی لیونی کئ اے ټول خلک را ټول دی او سړې لیونی کئ دا خلک ورته ټول سلیونی لیونی کئ دا خلک ورته ټول سلیونی لیونی کئ مڑی اونا سی جون دے لے ونے کئی ٹول خلک را ٹول دیو سڑے لے ونے کئی دا خلک ورت ٹول سے لے ونے لے ونے کئی
دا ټول خلک راټول دي خو سړی لیونی کېږي که ستا شعرونه خو واوري خو نن به صافیم لیونی کېږي. ډېره مننه. ته خپله ډېر بازوق یې ځکه اسپندیاره اورېدل هم یو ذوق لري. جی جی بالکل. په شوق باندې یو سړی چې یو ښه شاعري واوري خوند هم کوي که نه؟ بېشکه. ما مخکې هم تا یو روبایي ویل خو ما استاد سره په خبرو کې په هغه کې سره پوه شو واقعیت چې ته څه ویلی شې. ډېره زیاته مننه. هغه څه چې دي هغه کوالټي چې دغه تا کې شته. ډېره مننه. الله دې کامیابه لره. تاسو ته خوند واخیسته. د لمر تلویزیون لیدونکو تاسو به هم د اسپندیار د خواږه غږ څخه ډېر زیات خوند اخیستی وي او اسپندیار ته به بیا ووایي چې هر کله راشي خپل وطن ته راځه او زه راځه. دا دروازې ستا په مخلاصې دي خو منتظر دلیا د ونوځي چې منتظر ته م دا دېره په تمه راولې بې له خیره. د منتظر په ویاړ یو ښایسته سندره راته بله ډالۍ. بله به هم د ممتاز اورکزی صاحب. اوهو د ممتاز اورکزی په ویاړ ښې چکې وایي ښایسته شاعر دی. مهرباني. ما د موسیقۍ یو پیس دی د هغې نه مې دغه طرز ایستې دی په خپله یو نوی ایجاد مې کړی دی پکې نو هغه وړاندې کوم. د هغو ټولو نمایندن نن ته ناست یې. دوستانو ښه تشویق یې کوي یو سندره ته اورو. ځان سره جنگ خو به ما ډېر خراب کړي و زما دا رنگ خو به ما ډېر خراب کړي خوند مې د خولې خراب دی بل سراکا نن لونګ خو به ما ډېر خراب کړي وخ وخت نن ماښام لکه لونګ دانه وانه دانه وانه دانه وانه دانه وانه دانه شیندم ځان تمام لکه لونګ دانه وانه وخ وخت نن ماښام لکه لونګ دانه وانه دانه وانه دانه وانه دانه شیندم ځان تمام لکه لونګ دانه وانه شیندم ځان تمام لکه لونګ دانه وانه لکلاچی دانی دانی گلی پسی کل لکلاچی دانی دانی الزام پسی الزام لکلونگ دانا وانا دانا وانا دانا وانا دانا شند مزان تمام لکلونگ دانا وانا شند مزان تمام لکلونگ دانا وانا و
نن ما خام لک لونگ دانا وانا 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 دانا شنگ ما سان تمام لک لونگ دانا وانا ہر مقام دیا دوم زما غزل غزل جانانا سڑو می خوگی گی ہر مقام دیا دوم مینے ہر ناس پتی سڑکی سیوم سما غزل غزل جانا تاہری او یاد لکھے تصویر سڑکی ساتم سما غزل غزل جانا او سما غزل غزل جانا سما غزل غزل جانا کہتے
زنی خال دی لیوانه لیوانه نازل با ماکری داس پر لی لیوانه ستا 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 تصوری اما سندری خور اومد دیری خبرونه قدرمند و مینوالو زمنگ اخری شیبه دیری همدلتا پایت رسیگی خو تاسو هم پویگی چې زمنگ دیری وخت پایت رسیدلای دی په پای کې په اخره کې اسپندیارا ډیر زیات من کوم تاسو هم ډیر زیات او زمنگ دیری تنن راغلی بلکې دل مرته لوزون د ټولو لیدونکو خواهشات پوره شول بل خصوصا زم ما ډیر زیات ارمانو چې زین سره زم ما خواهش پوره شو او خدای دې وکړي چې دغه دیره ستا خوښه شوې زه ډېر زیات لیواله ورته وم ته یې خوښه شوې به دي ما چې کله به دغلته کینو یو راغونډېږو به یو کنسرت په جوړېږي ډېر خو ډېر خو الله دې هر کله راواله یو خبره بله به کوو سره دغه مخامخ کمرې ټول ستا په خدمت کې دي زمونږ ټول افغانان ورونه ستا په خدمت کې دي لمر تلویزیون ټول مینهوال ستا په خدمت کې دي چې خپل دغه ځوانۍ کم پیغام ورته لرې ښه میسج ورته لرې نو مهرباني وکړه سکرین ستا په وړاندې زما طرف نه همدغه یو پیغام دی چې څومره چې که هغه ماشومان دي که هغه ینګ لکان دي لکه زلمي دي ځوانان دي د هغې مور پلار چې دي د هغې ته زه دغه پیغام لرم خاص کر ځکه چې د دې ټولو ځوانانو یا نارینه زنانه دي مور پلار وي د دې پرمختګ د دې کومه لار چې جوړي یا مور پلار جوړي نو دغه زما یو دوه ټکي پیغام چې تعلیم پیو کې تعلیم غوړه لري مننه ډیر زیات نه کوم په دې چې سپندیارا یو خو دې ډیر خسته رنگینه کړه ډیر مننه او بل دغه د خلې پیغام دې ډیر خسته وو ډیر مننه ان شاء الله دوستانو تاسو په خپل اولادونو باندې ډیر زیات کوشش کوئ چې انده زمنګ نور هم روخانه شي دیو موټي ګران او خوشحال افغانستان په هیله الله دې زمنګ وطن نور هم آباد کړي امين همدغه سي ډیر دې خدای زمنګ همیش روان لري او تل پات یادګارونه د خلکو ته پاتې شي په دې وطن کې دا زمونږ ډېرې د کوزی پښتونخوا ښایسته ښایسته سندرغاړي خدای دې وکړي دوستانو دغه ډېره ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي تر بلې ډېرې پورې ما عبدالحادي صافي ته اجازه راکړي تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم هر چا ته چا سي خوشاله سوکاله اوسېږي د الله په امان خو په د خدای په امانۍ سره سم سم د سپندیار مامان په زړه پورې ټپې هم موږ سره واورئ نو هر چا ته چا سي خوشاله آباد اوسېږي به هم د خدای په امان
بوسی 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 کیگی زما په سر بچا پیغور در کړی وینا پانی غونتے ٹپا پکے ہوں پانی غونتے خدایا زما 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 جانان چوکلیٹ کی ترکیب شوگر کی چیزانتی نہ ساتی نہ او خال دی پزنا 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 دا سخکاری لکا چپیو کی لونگ پریوتے وینا کوا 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 چس پر لے راشی جانا نتا بلا سنی بلے گرزو تب دزان سر پوزما صبح دا کابل پچکر چواری اوشی تب دزان سر پوزما صبح دا کابل پچکر چواری اوشی صبح دا کابل پچکر چواری اوشی کابل پچکر دے چورانی گی نو سمازڑ ور سر چوینا صبح دا کابل پچکر چوری اوشی تاب دا زان سرا بو زما صبح دا کابل پچکر چوری اوشی جلال آباد کی بٹ پکڑو صبح دا کابل پچکر منگا سلام لا او دا بابا را غلی یونا صبح